د سیمه ایزو لهجو او بومي ژبې پر پیاوړتیا د اطلاعات او فرهنګ وزارت د فرهنګ او هنر معین ټینګار په هغه ناسته کې چې د بدخشان ولایت د اطلاعات او فرهنګ ریاست له لورې د بومي ژبې د فرهنګ پالو لیکوالو شاعرانو خبریالانو او استادو په ګډون جوړه شوې وه. د اطلاعات او فرهنګ وزارت د فرهنګ او هنر معین د بومي ژبې پر پیاوړتیا د ټینګار تر څنګ د دغه ژبې د لیکوالو او شاعرانو د اثارو د چاپولو ډاډ ورکړ. پالیسی امارت اسلامی افغانستان در عرصه انکشاف و ترویج زبانهای کشور همین است که هیچ زبان از زبان دیگر متمایز و برتری ندارد. باید جهت رشد و انکشاف آن بدون تعصب و تضاد کار شود تا باشد این غنای بزرگ فرهنگی حفظ و گسترش پیدا کند. اقوام، زبانها و نژادهایی که در بدخشان هستند با ما حیثیتی اونمو گله های رنگ و رنگ چمنه دارند. ولی لایلحمد تا اکنون ما کدام اختلافها در ما بین ما نیست، نه اختلاف زبانی و قومی و مذهبی و نژادی و سمتی، هیچ چیز در ما بین ما بدخشانی الحمدلله نیست. په همدې حال کې د بومي ژبې یو شمېر لیکوالو او شاعرانو له مسؤلینو وغوښتل چې د بېلابېلو موضوعاتو په اړه د مقاله لیکنې او فرهنګي اثارو په ساتنې سره د سیمه ایزو ژبو ودې ته پاملرنه وکړي. توجه به زبانهای بدخشان یک چیزی اتمی است و این کار باید حد اقلی یک مقداری صورت بگیرد که تا اینها را از نابودی و انقراض جلوگیری نماید. در این مقالات بیشتر چهره ها، شخصیت ها، نخبگان و متفکران اسلام و مسلمان به شمول مفسرین، محدثین، فقها و حکما به نمایش گذاشته شود. بدخشان د بومی او سیمه ایزو لهجو لرلو له کبله د ژب پیژندونکو پام ځان ته ور اړولی دی چې اوسیدونکي په دری، ازبکي، شغناني، منجاني، سنګلیچي، واخاني، اشکاشمي او ګوجري ژبو خبرې کوي.